بسم الله الرحمن الرحیم. دا موضوع دا والدین کی حقوق یا اولاد کی فرائض. والدین و حقوق او دا اولاد څه ذمہواری دي. مخکې چې کوم ذکر شو نو هغه د اولاد حقوق او د والدینو فرایض. اوس څنګه چې اسلام شریعت اولاد له حق ورکړی دی او د مور او پلار ذمہ دارۍ څخه ګرځولي دي، نو دغه شان مور او پلار له هم ډېر حقوق ورکړي دي. مختلفو حدیثو کې او قرآن نه دا خبره ثابته شوې ده چې د مور او پلار ډېر حق دی، ځکه چې په دې دنیا کې د انسان د راتلو او د انسان د دې دنیا ته د راتلو ظاهري اسباب دا مور او پلار دي. د دې وجې نه دې ته علما د مور او پلار ته مربي مجازي ورته وایي. یو مربي حقیقي الله دی چې د انسان تربیت کوي او انسان پیدا کړی دی، حقیقي الله دی. او مجازي چې ظاهري نو دا مور او پلار دی چې د انسان تربیت کوي، د انسان د دنیا ته د راتلو یو سبب ګرځېدلی دی. د دې وجې نه اسلام ته ډېر حقوق ورکړي دي او قرآن کې الله پاک خپل حق کوم ځای ذکر کړی دی، خوا کې ورسره جفت د مور او پلار حق ذکر کړی دی. الله تعبدوا الا ایاه وبالوالدین احسانا. الله وایي د دې خبرې حکم تاسو ته کوم چې صرف زما عبادت وکړئ، ما سره شریک مه جوړوئ، او دویم نمبر دا چې د خپل مور او پلار سره احسان وکړئ، ښه سلوک ورسره وکړئ. نو دا په حقوقو کې د والدینو یو حق دا دی چې انسان به د خپل مور او پلار سره ډېر محبت او احترام کوي، ادب او احترام یې ساتي. ځکه چې دا ښکاره خبره چې انسان څونه انسان ماشوم غټېږي بل طرف ته مور او پلار بوډا کېږي، څونه چې د عمر زیاتېږي هغه نه د هغوی خواته واپس بوډاګان کېږي. نو څنګه چې انسان ماشوم وي دغه شان بوډا ماشوم په شان شي. لاسونه، خپې، سترګې، دماغ هر څه ډول کار پرېږدي. نو بچو له پکار دي معاشره کې اسلام هر چا ته حق ورکړی دی چې مشرانو خیال ساتي، خو بیا د بچو خاص ذمهواري دا ده چې دوی به د مور او پلار ډېر خیال ساتي، ادب او احترام به یې کوي. پیغمبر علیه السلام فرمایي چې چا د شفقت او د ادب په نظر باندې خپل مور او پلار مخ ته وکتل، الله پرې د یو حج او د یو عمرې ثواب ورکوي. نو صحابي تپوس وکړ چې یو سړی د ورځې 100 کرته ورته ګوري د خپل پلار مخ ته، نو پیغمبر علیه السلام ورته وفرمایل الله به د 100 حجونو ثواب ورکړي. که الله سره ته څه کمې دی، الله څه پروا ساتي، خو خدای دی هغه د هېڅ پروا نه ساتي. نو لومړنی حق دا دی چې موږ به د خپل مور او پلار ادب او احترام کړو. او قرآن کې الله فرمایي چې ولا تنهرهما وقل لهما قولا کریما. مور او پلار مه رټئ، سپک ورته مه ګورئ، ادب یې کوئ. قل لهما قولا کریما، ښکلې خبرې ورسره کوئ، د ادب خبرې ورسره کوئ. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة، د خپل رحمت او شفقت وزرې ورته ښکته کړه. یعنې غرور او تکبر مه کوه چې دا بوډاګان دي. اکثر خلک چې کوم دی نو کنځل ورته کوي یا سپکې تورې ورته وایي، بېادبي کوي. اسلام یې داسې نه کوي، بلکې دا ښکاره خبره چې هغوی به خامخا بوډاګان شي، کمې زیاتې به دې کېږي خبرو کې. پیغمبر علیه السلام حدیث کې ذکر کړي دي چې تاسو خپل مور او پلار ته کنځل مه کوئ. نو صحابو ته یو سړی به خپل مور او پلار ته څنګه کنځل کوي؟ پیغمبر علیه السلام ورته وایي ته به د بل مور او پلار ته کنځل کوې، بس ستا مور او پلار ته کنځل کوي. دا ګویا که تا خپل مور او پلار ته. په دې زمانه کې موږ ګورو چې ګورې خلک ورته داسې ښه ښکاره کنځل کوي. نو یو دا چې د دوی ادب او احترام وکړي شي، دویم دا چې د مور او پلار خدمت پکار دی. یوازې په پیسو هم نه کېږي، لکه خلک اکثر وایي بس پیسې مو ورکړئ، دومره زه د میاشتې ورکوم. ټیک ته پیسې هم د هغوی پکارېږي، خو خدمت هغوی ډېر محتاج دي. هغوی د دې محتاج دي چې موږ له څوک جامې ووینځي، موږ له څوک جامې راکړي، موږ له څوک خوراک راکړي، موږ څوک دننه بار کړي،
نو څوک ډاکټر له بوزي یوازې په پیسو هم کار نه کېږي دغه ته خدمت ویلی شي دا خو د کافرو طریقه ده چې بس دونه پیسې مې ورولېږلې بس زه دا وکړم دونه بوشي دا خو دې زمانه کې کافر داسې کوي نو دې ته خدمت نه وایي خدمت دې ته وایي چې ته خپل لاسونه خپې د هغوی په خدمت کې استعمال کړي نو دا د مور او پلار پکار دی پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته یو صحابي راغی په ما باندې ټولو زیات حق د چا دی نو پیغمبر علیه السلام ته امک ستا مور وی بیا وی امک ستا مور بیا درې کرته مور ثم ابیک بیا پلار څلورم ځل نو د دې نه بیا معلومه شوه چې په خدمت کې د پلار هم پکار دی خو د مور چې کوم دی نو بیا زیات حق زیات د مور دی د پلار نه د مور حق زیات دی لکه چې مور د بچي په تربیت کې په ماشوموالي ډېر سختۍ برداشت کوي نو علما وایي په ماشوموالي کې مور ډېر سختۍ برداشت کوي او چې کله غټ شي نو بیا د پلار ذمهواري ډېرې چې تعلیم او تربیت پرې کوي او نکاح ونه کوي نو بیا د پلار ذمهواري ډېره زیاتې په هر حال دواړه مور ډېر زیات بچي شفقت کوي او رحم کوي د دې وجه نه پیغمبر علیه السلام حدیث کې 3 کرته مور ذکر کړی او په څلورم ځل بیا پلار ذکر کړی چې د پلار تابعداري وکړه درېیم نمبر دا چې د خپل مور او پلار حکم منل پکار دي تعمیل حکم هغوی چې څه حکم کوي هغه کول پکار دي دا نه چې سړی خپل مني او د خپل مور او پلار نه مني نه د هغوی به مني چې هغوی ته څه وایي څه ته غم خبرې لېږي یا دا یو کار وکړه نو په هغې به ځان سړی نه ناغرضه کوي چې به ځان پرې ناغرضه کړي او پرېږدي نه د هغوی د حکم تابعداري پکار ده چې هغوی څه ویلي دي څه کوي هغه شان په کول پکار دي الله فرمایي وإن جاهداك لتشرك به ما ليس لك به علم فلا تطعهما هره خبره کې معنا او که داسې ښکاره د شریعت خلاف تا ته څه خبرې وکړي چې هغه لکه قرآن کې شرک ذکر شوی دی بت ته سجده وکړه یا ورشه غلا وکړه یا ورشه پلان کې سړی ولل نو اوس دې ځای کې د ګناه خبره ده لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق اوس په دې ځای کې د مور او پلار خبره نه مني ځکه چې ښکاره ده الله مخالفت کېږي نو دې ځای کې بیا نه مني ځکه بیا د هغوی تابعداري نه پکار باقي نورو خبرو کې دنیا په خبرو کې به بالکل سړی تابعداري کوي او مني به پنځم دا چې د مور او پلار د ناراضګۍ نه ځان ساتل پکار دي چې هغه نه خفه لاړ نه شي پیغمبر علیه السلام فرمایي چې څه جرمونه داسې دي چې د هغې سزا د آخرت نه د قبر نه مخکې په دې دنیا کې هغه دلته کې شروع کېږي یو ظلم دی چې سړی ظلم وکړي او زیاتي وکړي د هغې سزا دې په دنیا کې مخکې څه کړي دې ځای نه شروع شي او دویم نمبر د مور او پلار هغه خفګان دی او د هغوی خیرې دي مور او پلار خیرې نه کوي خو چې ډېر زیات مجبوره شي بعضې وخت کې او سړی ډېر زیات درد وکړي نو هغوی اخر کې خیرې وکړي داسې او خیرې خدای پاک فوراً قبلوي نو د هغوی د ناراضګۍ نه ځان ساتل پکار دي حدیث کې ذکر شوي که چې د اختر په ورځ الله پاک ټول بخي خو هغه خلک نه بخي چې کوم د مور او پلار ناپاک نو د والدینو د ناراضګۍ نه د هغوی د په دعایۍ نه ځان ساتل پکار دي چې هغوی څه خیرې ونه کړي پیغمبر علیہ السلام فرمائی 3 دعائیں بلا شبہ قبول ہوتی ہے مظلوم کی دعا مسافر کی دعا اور والدین کی بد دعا یو مسافر دغه وخت محتاجی دغه دعا خدای فوراً قبلوي مظلوم دعا چې څوک سره ظلم وکړي هغه وخت کې څه کوي هغه الله قبلوي او درېیم نمبر چې کوم دی دا د والدینو د مور او پلار دعا ده او موږ په دنیا کې موږ ګورو چې کوم انسان ته مور او پلار دعا کړي هغې خدمت یې کړي حکم تعمیل یې کړي نو هغه سړی په دنیا کې به ښه وي د دنیا هر یو کار هغه ته ښه او پیدا رسوي او چې کوم د مور او پلار نه ازاري وي خیرې ورته کړي خدمت یې نه کړی نو بس بیا د هغه اخر کې چې کوم دی بیا ازاري شي او ټول کاروبار خراب شي نو موږ نه پکار دي
چې د قرآن او حدیث په دې خبرو باندې عمل وکړو دنیا پکې پیدا ده او آخرت کې پیدا ده الله دې عمل توفیق راکړي وما علینا الا البلاغ